تاسو ته پروګرام کې یو ځل بیا هرکلی وایو لږ ساعت اول دا ذمواري سلمان علي شاه ته حواله شوې وه او اوس دغه ذمواري ما ته حواله شوې ده. ما سره پروګرام کې سینیر صحافي او دا پروګرام نښې منځ کوربه عرفان خان صاحب هم موجود دی. عرفان صاحب لږ ساعت اول هم تاسو خبره کوله همدغه خبره کېده چې جي دغه کم انډیا لخوا دا چې کوم کشمیر خصوصیت دی هغه تقریبا یو کال پوره شو چې هغه ختم کړی شوی. تاسو وګورئ چې پوره دنیا په دې باندې بالکل خاموشه ده. که مونږ خپل عرب ملکونو ته ګورو زمونږ ملګري دي مسلمان رونه دي زمونږ خو هغوی هم په دې باندې غلي دي. صرف یو پاکستان په دې خبره کوي لګیا دی، یو ایران زمونږ دپاره په اقوام متحده کې په دې خبره وکړه، چین زمونږ دپاره خبره وکړه او صرف ملیشیا سوا چا خبره وکړه. آخر ولې زمونږ دغه مسلمان رونه چې کوم مونږ ورته یو امت وایو یو جسم ورته وایو هغه په دې باندې غلي دي؟ فریب صاحب خبره د مفاداتو ده. کوم ځای کې چې مفادات راشي نو بیا خپل ملک چې دی اول خپل مفاداتو ته ګوري چې څه د هغوی انټرسټ دی او څه د هغې کې فایده ده. که فرض کا دا وخت کې چې کوم موږ اسلامي ملکونه نور ګورو موږ وایو هغه زموږ سره نه دي ولاړ او د هغې فایده په دې کې د هغې مفادات انټرسټ دا وي چې که هغه د پاکستان سره په دې موضوع باندې په دې مسله باندې ودرېږي او هغې ته په مالی طور باندې ډېر زیات نقصان کېږي نو هغه به کله هم داسې فیصله نه کوي چې هغه خپل مالی حیثیت کمزورېږي. یا که فرض کا د هغې چې کوم عسکر دی یا فوج دی یا هغه د تنازعات ښکار کېږي یا په هغې باندې بیا عالمي دنیا ګوتې اوچتوي نو هغه به کله هم په داسې شخړه کې د پاکستان ملګرتیا نه کوي. بیان حده پورې به زه منم چې هغې به زموږ مرسته وکړي یا چې کوم زموږ پرایم منسټر صاحب کوم موقف بیان هم محترانه وي. خو بهرحال موږ هم دغه جړه وختي نه جاړو را روان یو چې کوم د اقوام متحده فورم دي کوم ځای کې د هیومن رایټس وایلیشن کېږي عالمي دعویدار دي د دې خبرې چې کوم ځای کې د انسانیت تذلیل کېږي نو موږ به هلته راوچتېږو د هغې خلاف به اواز اوچتو. اوس د کشمیر په معامله کې څومره د انسانیت تذلیل کېږي څومره بې حرمتي کېږي د خلکو په دغه معامله کې بیا دغه بین الاقوامي ادارې چېرته دي؟ د هیومن رایټس چې کوم دغه غټ عدالتونه دي تنظیمونه دي او ځان ته دعویدار وي په دې معامله کې د هغوی څه کردار پاتې شوی دی؟ زما په نظر خو هغه صرف د نوم حده پورې بس یو تنظیم پاتې دی که د هیومن رایټس هغه کوي او بیا هغې کې هم موږ ډسکریمینیشن کوو یا موږ په هغې کې هم داسې حالات جوړ کړي چې یو ملک کې داسې اقدامات کېږي په هغې موږ بالکل خاموشي اختیار کړي، بل ځای کې معمولي کار کېږي معمولي واقعه مخې ته راځي او موږ ټوله دنیا بیا په سر باندې اوچته کړو او بیا ټوله میډیا هم د هغې په شا باندې ودرېږي. نو هغه ځای کې چې اوس دا یو کال تیر شو بار بار موږ وایو چې موږ عالمي دنیا ته خپل اواز ورسو خو هغه اواز په هغې باندې چا هم غوږ ونه ګرو. زموږ فورم یې څوک دي؟ یا د اسلامي ملکونو تنظیمونه دي هغه په دې باندې خاموش دي یا د اقوام متحده فورم دی هغې په دې باندې خاموش دی یا د هیومن رایټس دغه فورم دی هغه په دې باندې خاموش دی. بل موږ سره بیا بله لار نه پاتې کېږي یو لار پاتې کېږي او هغه لار بیا د جنګ ده. دې وخت کې موږ سره مقصود منتظر صاحب ټلیفون لارې موجود دی. مقصود صاحب په خپله اسلام آباد کې د سما ٹی وی سره کار کوي او تعلق په خپله د کشمیر نه دی. آپ کو پروگرام میں خوش آمدید کہیں گے مقصود صاحب. بہت شکریہ سر، بہت شکریہ، تھینکس. مقصود صاحب آپ خود بھی صحافی ہیں، کشمیر سے آپ کا تعلق ہے، جو دکھ کشمیریوں کو ہے جو درد کشمیریوں کو ہے وہ آپ سمجھ سکتے ہیں. ہم تو یہاں بیٹھے ہوئے ہیں کافی دور ہیں اور ہم مین یہی بات کر رہے ہیں کہ ہمیشہ بات ہوئی کہ ایک امت ایک جسم کا جو ہے پورا ایک رشتہ ہے لیکن یہ امت کشمیر کے معاملے پہ کیوں سو رہی ہے؟ پوری دنیا کے اسلامی ممالک جو ہیں 54 ممالک ہیں وہ سب خاموش بیٹھے ہیں، صرف 3-4 ممالک ہیں جنہوں نے کشمیریوں کے لیے آواز اٹھائی. سر بہت شکریہ آپ نے طیب دیا. سر بدقسمتی سے یہ اصل میں مسئلہ پچھلے 70 سال کا ہے، آج کا نہیں ہے. تو ظاہر بات ہے جس طرح آپ یہ سمجھتے ہیں جب ایک مسئلہ اولڈ ہو جاتا ہے جتنی اس کی طوالت ہو جاتی ہے تو وہ ظاہر بات ہے وہ سرد خانے میں جاتا ہے. لیکن مودی نے آ کر یہ جو 5 اگست کا اقدام کیا گو کہ ہمارے لیے یہ سہنا بہت مشکل ہے، ایز اے کشمیری ہم بہت مشکل سے اس چیز کو سہ رہے ہیں، لیکن اس اقدام کی وجہ سے یہ مسئلہ دوبارہ سرد خانے سے نکل آیا اور عالمی ایشو بن گیا. اور ہم ایز اے کشمیری ہم وزیر اعظم عمران خان اور باقی پاکستانی قیادت کا بھی شکریہ ادا کرتے ہیں جس طرح انہوں نے پچھلے ایک سال میں جو مطلب عالمی سطح پہ جس طرح اس مسئلے کو دوبارہ اجاگر کیا ہے. شاید ہی ماضی میں اس طرح کی کوئی مثال ملتی ہے. گو کہ پچھلے
मतलब 70 साल में, बिलखुसूस 30 साल में ये तारीख, मुसल्लह तारीख भी जोरों पर थी और छोटे मोटे जंगें भी हुई हैं, लेकिन इतना इंटरनेशनलाइज नहीं हो सका ये मसला जितना इमरान खान की जो यूएन में उन्होंने खिताब किया, फिर मुसलसल जो उन्होंने दौरे किए, फिर जिस तरह भी आपने बात की मलेशिया ने इस चीज को उठाया, इसी तरह ईरान ने उठाया, तुर्की ने, तो ये हमारे लिए गो के अगरचे इंडिया इसको हड़प करने की मुकम्मल कोशिश कर रहे हैं, लेकिन दूसरी तरफ यही मसला मोदी के लिए अब वबाली जान बन रहा है। आप देखें खुद इंडिया में इस वक्त जो मुसलमान रह रहे उनकी क्या हालत है, और वो अब समझ रहे हैं कि जो हमने कश्मीरियों के साथ जो आज तक उनके साथ उनकी आवाज में हमने आवाज नहीं मिलाई, वो हमने गलती की है। ये आपने पास वहाँ की जो मारूफ शख्सियात है, चाहे वो शोबा ये फिल्म इंडस्ट्री से ताल्लुक रखते हैं, सियासत से ताल्लुक रखते हैं, या बाकी शोबा जात में जो वाबस्ता है लोग, उनके बयानात आप देखते। जी जी मकसूद साहब, ये बताइएगा जो वहाँ पे सूरत हाल है, 1 साल हो गया है, कहा जा रहा है वहाँ पे कर्फ्यू लगा हुआ है, कैसे वहाँ पे लोग जिंदगी गुजार रहे हैं? आपकी जान पहचान होगी, राब्ते होंगे, क्या गुजर रही है वहाँ पे लोगों पर? सर वही वाली बात है, ये पिछले 30 साल से ये मसला चल रहा है। बिल्कुल जो हम मुसल्लह तारीख की बात करें, जी जी, इस दौरान हर मतलब गांव, हर कस्बे, हर इलाके ने इस तरह के हालात देख लिए हैं। तो अब ये जो सूरत हाल है जो पिछले 5 अगस्त से हुई है, गो कि हमारी बाकी दुनिया के लिए या पाकिस्तान के लिए या बाकी दुनिया में जो रहने वाले लोग हैं उनके लिए नहीं है, लेकिन एज कश्मीरियों के लिए ये कोई नई सूरत हाल नहीं है, क्योंकि वो इस चीज से गुजर चुके हैं। और इंडिया ने आप देखें आज तक जितने भी मजालिम किए बाकी मतलब इलाकों में, उसका तजुर्बा पहले कश्मीर में किया। आप गुजरात के मजालिम देखें, आप बाकी इलाकों, या अभी जो राम मंदिर वाला मामला उन्होंने उठाया, पंजाब में जो कुछ किया उन्होंने। जी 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 मकसूद साहब जी, मैं यही कह रहा था सर कि हम इस चीज को सह चुके। हाँ, थोड़ा उन्होंने इस दफा ज्यादा किया है, जो उन्होंने हमारी गैरत, हमारी शनाख्त पे हमला किया है, ये थोड़ा हमारे लिए नया है। बाकी मजालिम तकरीबन वही है सर, मजालिम में कोई वो बदलाव नहीं। मैं खुद सह चुका हूँ, मेरे जैसे नौजवान, मतलब जब मैं टीनेजर था या कॉलेज गोइंग स्टूडेंट था, उस वक्त से मैं ये चीजें सह चुका हूँ। और बाकी जो हमारे वहाँ कश्मीरी जो नई जनरेशन है या इससे पहली वाली जनरेशन जो गुजर चुकी है, जिन्होंने कुर्बानियां दी, वो भी ये चीजें सह चुकी है। उनके लिए ये मजालिम नई बात नहीं, बस उनके लिए यही है कि उनकी खुसूसी हैसियत जिसकी वजह से उनकी एक शनाख्त बरकरार थी और वो इंडिया से खुद को अलग समझते थे, अब वो दुख उनका है कश्मीरियों का, और इस पे वो ज्यादा अफसरदा है। तो मकसूद साहब आप हमारे कि अभी तक जो 1 साल गुजर गया, इस अरसे के दौरान कितने भारत से लोग आए हैं या उनको शरीयत मिली है, या फिर वो लोग कितना उस पर असरअंदाज हुए हैं? सर ये रिसेंट ये जो जून और जुलाई के महीने में उन्होंने बाकायदा ये मुहिम शुरू की है, वहाँ लोगों को, हिंदुओं को आबाद करने की, और वहाँ के साबिक जो फौजी उनके अफसरान हैं उनको बसाने की। उनकी ये मुहिम काफी, ये मनसूबा काफी अरसे से वो चल रहा था, लेकिन बाकायदा अमल जो उन्होंने ये जून और जुलाई के महीने में उस मुहिम को तेज किया है। और पिछले जो जून में उन्होंने एक और डोमिसाइल का कानून भी मुतारफ कराया, जिसके तहत जो कश्मीर में वहाँ सर्विसेज प्रोवाइड कर रहे हैं भारत के शहरी, मतलब काफी 10 साल से, या जो कोई पैदा हुआ उधर मतलब एज कोई अफसर है उसका बेटा, तो उनको उन्होंने शहरियत दी। तकरीबन ये 32-33 हजार से ज्यादा अफराद को उन्होंने अभी तक शहरियत दे दी है। तो मकसूद साहब जो हालात उधर चल रहे हैं, जैसे फ़हीम साहब ने बात की कि आपके वहाँ पर रिश्तेदार होंगे, उनसे रब्ता होता है, आया वो मुकम्मल वहाँ पर लॉकडाउन है, कर्फ्यू है, लोग घरों से बाहर नहीं निकल सकते, मार्केट बंद हैं, स्कूल बंद हैं, सब चीज़ें बंद हैं, या उसमें थोड़ी रिलैक्सेशन हो गई है? और मकसूद साहब इसका जवाब हम आपसे एक छोटी सी ब्रेक के बाद लेंगे, हमारे साथ आप रहिएगा, क्योंकि इस वक्त हम लोग जा रहे हैं एक ब्रेक की तरफ मशरिक टीवी सराव से। तास्ता प्रोग्राम की योजल बिया हर के लेवायु मुंग खबरा कोला
تقریباً یو کال پوره شو چې کشمیر کې نوې قانون چې کمزور قانون حیثیت ختم کړی شوی دی. انډیا هغه ځای کې اوس کوشش کوي لګیا دی چې خپل چې کم ریټایر فوجیان دي یا د فورسز خلک دي هغه راولي او هغه هلته آباد کړي. عرفان صاحب تاسو خبرې واورېدې د مقصود صاحب هم کوشش کوو چې دوباره پلاین هم هغه واخلو چې کوم دا ظلمونه دي دا خو موږ دپاره اوس ډېر کامن خبره ده. دا هر څه ما باندې هم تېر شوي دي د ما په نسلونو باندې هم تېرېږي لګیا دي لکه دومره مشکلات راځي دومره سخت وخت راځي چې هغه دپاره ډېر مشکل وخت دی نه. فهم صاحب دا خبره بار هغې کوي چې دغه زموږ دپاره یو د نارمل یا د روټین ژوند جوړ شوی دی او چې څوک هم راځي او نوی نسل دی نه هغوی دا کوي. خو که هلته چا هم دغه شانتې تحریک شروع کړی دی او اواز یې اوچت کړی دی نو تاسو ته پته ده چې هغه بیا د هغه ژوند نه دی پاتې کړی شوی او هغه بیا د لارې نه اخوا کړی شوی دی. صحیح معنو کې حقیقي معنو کې که موږ وګورو بیا هغه ذکر ځي چې دغه خلک یا د دې په شا باندې تاسو وختي سوال هم کړو مقصود صاحب نه په لائن باندې که سوال دوباره تپوس کول غواړئ. مقصود صاحب آواز آ رہی ہے آپ کو؟ مقصود صاحب وہی سوال بریک سے پہلے جو ہم نے کیا تھا کہ وہاں پر رشتہ دار ہوں گے ان سے رابطہ ہوتا ہے, مکمل کرفیو ہے, لاک ڈاؤن ہے, لوگ باہر نکلتے ہیں نہیں نکلتے ہیں, کیا صورتحال ہے اس وقت؟ سر میرے والدین ہیں, بھائی بہن ادھر ہے, کیونکہ میں اکیلا ادھر ہوں پاکستان میں جی. تو ظاہر بات ہے جب یہ 5 اگست کا ایپیسوڈ انہوں نے کیا تو اس کے تقریباً 7-8 ماہ بعد میری والدین سے بات ہوئی ہے. اس کے بعد انہوں نے آہستہ آہستہ کھولی ہے. یہ جو قدغنیں پابندیاں زیادہ وہ سنگین تھی ان میں تھوڑی نرمی دکھائی, لیکن فوج بدستور ان کی جو انہوں نے ایکسٹرا فوج لائی تھی وہاں جو تعینات کی اس دوران 5 اگست کے دوران, تو وہ بدستور رہی. لیکن پابندیوں میں چونکہ انٹرنیشنل میڈیا پاکستان کی طرف سے اور یو این کا جو ساتھ ہی اجلاس ہوا تھا 27 ستمبر کا, اس کے پریشر کے باوجود وجہ سے انہوں نے وہ تھوڑی بہت جو پابندیاں تھیں ان میں نرمی دکھائی. واقعی لاک ڈاؤن اس وقت آپ دیکھیں کرونا کا بھی ایک اثر ہے جی. اس میں بھی انہوں نے بالکل غیر انسانیت رویہ رکھا ہے کشمیریوں کے ساتھ. جو باقی انڈیا میں آپ دیکھیں کوئی پابندی نہیں, کوئی کچھ نہیں ہے, مجالس ہو رہی ہیں, سیاسی اجتماعات ہو رہے ہیں, لیکن کشمیر میں ابھی بھی 4 بندے اگر اکٹھے ہو جاتے ہیں ان کو گرفتار کیا جاتا ہے یا حراست میں لیا جاتا ہے اور ان کو تنگ کیا جاتا ہے. جی مسعود صاحب, وہاں کی جو پولیٹیکل لیڈرشپ ہیں ان کے اس کردار کو کس نظر سے دیکھتے ہیں؟ ایز اے کشمیری سر ہمیں ان سے کوئی توقعات نہیں ہے, کیونکہ ہم سمجھتے ہیں جو ہندوستان کا ہے وہ ہندوستان کا ہی ہے. ایک ہم ان کو غدار قرار دیتے ہیں وہاں, لیکن ظاہر بات ہے ایک سیاسی ایشو بھی ہے تو ان کی بھی ایک ظاہر بات ہے کشمیری ہے, ان کی بھی ایک رائے ہے, لیکن اس رائے کو بھی ہندوستان نے مسل دیا ہے. جب 5 اگست کا ایپیسوڈ ہوا اس سے پہلے ان سب کو انہوں نے ڈیٹینشن سینٹرز میں منتقل کیا. آپ سابق وزیر اعلیٰ عبداللہ عمر عبداللہ, پھر اس کا باپ, پھر محبوبہ مفتی جو حال ہی کی سابق وزیر اعلیٰ رہی ہے, اور باقی جتنی بھی پولیٹیکل لیڈرشپ ایون جو حریت قیادت تھی سب کو انہوں نے ایک ایک کر کے چن کر ان کو گرفتار کیا, اور آج تک وہ بدستور چند لوگ انہوں نے رہا کیے ہیں, تو باقی سب ابھی وہ جیلوں میں. مقصود صاحب آپ نے ہمیں وقت دیا, بہت بہت شکریہ, اور ہم دعاگو رہیں گے کہ جو آپ کی تحریک ہے وہ رنگ لے کر آئے. جتنے شہداء نے اپنا خون دیا ہے ان کے بچوں کو آزادی نصیب ہو, اور ایک دن اس کشمیر میں بھی پاکستان کی طرح آزاد فضا جو ہے وہ چلے اور وہاں پہ لوگ آزاد فضا میں سانس لے سکے. بہت شکریہ آپ کا. دے وقت مونږ سره ډاکټر خورشید صاحب ټلیفون لارې موجود دی, او څنګه چې مونږ وکتل چې د کشمیر مسله زیاتره هم پاکستان اوچته کړې ده, او که دا وایو چې صرف پاکستان هی اوچته کړې ده نو غلطه بني. ډاکټر صاحب تاسو پروګرام کې هرکلی وایو. مهرباني جی. ډاکټر صاحب دا راته ووایه چې دغه مسله پاکستان اوچته کړې ده د پیله ورځ نه. هر یو ملک کېږي چې مونږه انډیا سره که لږ هم تاوتریخوالی کوو نو بیا معاشي طور باندې مونږ ته نقصان رسی. پاکستان همیشه دغه نقصان ته تیار ولاړ دی. که مونږ خپل معیشت ته ګورو, که دغه انډیا سره ښه تعلقات نو ډېر مخکې به تللي, خو دې کشمیر دپاره مونږه همیشه خپل دغې فایدې ته نه دي کتلی او د کشمیر اواز مونږ کتلی دی. څه ګڼئ چې دغه 80 کاله کې پاکستان او د انډیا د چې کوم تعلقات دي دا څومره دغه یو وجه نه متاثر شوي دي؟
بالکل دا کشمیر چې کوم مسله ده دا خو ډیره بنیادی مسله ده. بیا د دواړو ملکونو په منځ کې د تعلقاتو حوالې سره خو بیا سنټرل ده. مونږ وګورو نو د پاکستان انډیا په منځ کې تعلقات دي، نه همدغه یو ایشو د وجې ډایرکټ شوي دي. کشمیر دا چې یو مسله د دواړو په منځ کې چې هغې ته بون اف کنټنشن ویلی شي، د قائد اعظم د هدایاتو نه راوړاندې مونږ وګورو د پاکستان چې کله پیدا شو دې ته د پاکستان شهرک ویلی کېږي، مختلفو حوالې سره، د آبادۍ حوالې سره، د جیوګرافي حوالې سره، بیا زموږ د سوش اکنامکس سره، د اکنامکس حوالې سره، د سیاست حوالې سره، د مذهب حوالې سره چې دی نو د کشمیر ډېر غټ چې دی نو لینک جوړېږي پاکستان سره. او بدقسمتي دا وشوه چې دا پاکستان ته څنګه په 1947 کې میلاو نشو، هغه د څه مسلې پیدا شوې، هغې نه بعد بیا په دې باندې دې دواړو ملکونو درې غټ جنګونه کړي دي. او دغه شانتې که موږ وګورو نو بیا د کارګل جنګ، بیا د نور چې کوم جنګونه شوي دي، بیا دواړه ملکونه د دې په وجه باندې نیوکلر پاور جوړ شي، مطلب اټمي پاور جوړ شوي دي. که موږ دا وګورو نو او دا پاکستان او د انډیا چې کوم اوسني تعلقات دي همدغه د کشمیر حوالې سره دی. او څنګه چې تاسو بالکل په خپل کوېسچن کې خبره وکړه نو پاکستان د دې د وجې نه ډېر زیات سفر شوی دی. کشمیر د آبادۍ لحاظ سره د پاکستان تقریبا د 6% جوړېږي، او پاکستان که موږ وګورو دا 90% د هغې نه زیات چې دی نو دا ویل کېږي چې دا کم خلک دي یا دا کم آبادي ده، کم زموږ سیاست دی، زموږ کم سیکیورټي دا ټول هم د دغې کشمیر د وجې د 6% خلکو د وجې د هغوی د کیر د وجې نه چې د هغې دپاره زموږ سیاست کیر کړی یا زموږ سیاست هغه سنټرل دی، د هغې د وجې دا نور خلک چې دي یا زموږ ادارې دي یا زموږ کم سیاست دی، زموږ نفسیات دي، زموږ معیشت دی، دا ټولې خبرې د هغې د وجې نه سفر شوي دي او روانې دي او سفر کېږي. دا حالات همدغه شانتې دي. او ما په خیال په دې کې وخت په وخت باندې تاو تریخوالي کې زیاتې راغلی دی، کمې نه دی راغلی. اوس هم داسې نه ښکاري چې ګنې را روان مستقبل کې به دا مسله یا داسې په اسانه ټکو کې حل کړی شي، او پاکستان او د انډیا چې کوم تعلقات دي نو دا به نارملای شي، دا به چې دی نو عام یو سټیبل لیول ته راورسي. ډاکټر خورشید صاحب نن هم خبرې وشوې چې اقوام متحده کې کم قراردادونه پیش شوي دي، پاس شوي دي، یا نن هم د پاکستان سینټ یو متفقه قرارداد پاس کو، په هغې د عمل درآمد وشي. په دغه معامله کې د اقوام متحده هغه فورم ته په څه نظر باندې ګورئ چې آیا دغه عالمي سطح باندې کم یو مسله جوړه شوې ده، د هغې په حل کولو کې هغوی کردار ولې نه لوبوي؟ او دویم دې سره چې کوم د اسلامي ملکونو تنظیم دی د هغې په حق باندې چې آیا ولې دې مسله باندې هغوی هم خاموش دي؟ دا تاسو ډېر ښه طرف ته اشارې وکړې. اقوام متحده چې دی نو واقعي دا دې هېڅ قسم رول په دې کې پلی نه کړ. د هغې څه وجوهات خو ټکنیکل هم دي، څه د هغې وجوهات سیاسي هم دي، څه چې دی نو د هغې نورې هم وجې دي، فاینانشل هم دي. که موږ دا وګورو نو د پاکستان دا کومه مسله چې وړلې شوې ده اقوام متحدې ته نو دا داسې څه د هغې د چارټر هغه حصه ده چې په هغه کې دا هغه بانډینګ رول نه دی، یا چې کوم هغه چې بالکل هغه انټرنیشنل سیکیورټي چې کوم مسلې جوړي یا ډیفینیشن چې څه کې راځي نو دا زما مطلب دا چې دا یو کم لوز د هغې کم چپټر دی نو د هغې لاندې وړلې شوې ده، نه چې لکه څنګه نورې کوم د فلسطین مسله په یو ځای کې پرته ده په اقوام متحده کې، نو د هغې نه د کشمیر مسله په یو لاندې تحت کې ښودل کړې شوې ده. بیا که موږ دا وګورو نو اقوام متحده چې دی دا یو ملک نه دی، اقوام متحده داسې څه مضبوط اداره نه ده. لکه موږ وګورو نو اقوام متحدې سره د ساورنټي نشته، اقتدار علاوه سره نشته چې دا فیصلې وکړی شي انډیپنډنټ آزادانه. نو دا منحصر کوي چې کم ملکونه دي، کم ملکونه دې ته مسلې راوړي، دا ملکونو د باهمي رضامندۍ په بنیاد باندې دا ډیپنډ کوي چې هغه مسله چې دا هغه ځای ډیل کړی شي. دا بل د قسمت پاکستان او انډیا دغه شانتې خپل منځ کې په خبر نه دي سلا شوي د کشمیر د مسلې د حل په حوالې سره چې هغه اقوام متحده بیا په هغې باندې خپل رولینګ ورکړي، هغه شانتې هغه مسله دغه شانتې حل کړي. بله چې تاسو کومه اشاره وکړه د OIC طرف ته د اسلامي ممالکو چې کوم تنظیم دی نو واقعي هغه خو ډېر زیات مونږ خفه کړو په دې تېر یو کال کې چې دا کشمیر کې څه هم وشو نو اسلامي ملکونو یو اجلاس هم په دې حوالې سره سربراهي را ونه غوښتې. ډاکټر صاحب چې هغوی کوم اجلاس راغواړي هغې کې هم د انډیا نه خلک راشي او هغوی پکې کښېني او موږ پکې اکثر لا نه یو. تاسو موږ سره اوسئ او دې وخت کې موږ اخلو یو وړه شان دمه او دمې نه پس به د کشمیر متعلق نورې هم خبرې رواني.
تاسو ته پروګرام کې یو ځل بیا هرکلی وایو. مونږ خبره کوله د کشمیر حوالې سره او مونږ سره ټلیفون د لارې د وخت کې موجود دي ډاکټر خورشید صاحب. ډاکټر صاحب مخکې هم مونږ خبره وکړه چې UNO څه کوي لګیا دی, OIC څه کوي لګیا دی, خو که مونږ د پاکستان او د انډیا کمپیریزن کوو معاشي صورتحال سره, ولې چې انساني همدردي خو پوره دنیا کې یو ځای کې هم نشته دی, صرف او صرف پیسه خبرې کوي. نو انډیا نوم د هغې لیسټ کې راځي کم چې UNO ته پیسې ورکوي او د پاکستان نوم په هغه لیسټ کې دی کم چې UNO نه پیسې اخلي. څه ګڼئ چې دغه وجه خو نه چې زمونږ آواز هغسې نه اورېدل کېږي څنګه چې د انډیا آواز اورېدل کېږي؟ خو بالکل تاسو ډیره صحیح خبره وکړه. سیاست موږ دا وایي چې سیاست د جذباتو نوم نه دی, سیاست د مفاداتو نوم دی. او چې کوم ځای کې څومره مفادات دي د یو بل نه, د دنیا د ملکونو یا د تنظیمونو وغیره نو هغه شانتې تاسو هم خبره وکړه, هغه څیزونه خبرې کوي. کم ګورو نو بده قسمت پاکستان اکانومي دا یا د پاکستان سیاست یا پاکستان په دنیا کې هغه شانتې انټیګریټ نه کړی شو. څنګه تاسو حواله وکړه, واقعي انډیا چې د ډېرو ملکونو دا یا ټریډ ورکوي یا ولې پیسې ورکوي یا دغه شانتې نورې کمې د هغوی سره اړیکې لري, خو پاکستان چې دی نو تر اوسه پورې په ریسیوینګ اینډ باندې دی. موږ چې دی نو د تنظیمونو نه هم پیسې اخلو, د بینکونو نه هم اخلو, د ملکونو نه هم اخلو. بیا که موږ وګورم چې لکه کوم ځای هم تعلقات جوړ کړي دي نو زموږ لاس بیا لاندې وي. نو هغه که د سعودي عرب خبره راشي نو سعودي عرب نه چې دی نو موږ پیسې اخلو او انډیا ورسره معاهدې کوي او هغه معاهدې د بیلیونو ډالرو چې هغه ته سعودي عرب پسېږي او سعودي عرب بیا نو ولې خبره د پاکستان په حق کې او د انډیا خلاف وکړي. دا ډېره زیاته ضروري خبره ده. د دې د وجې نه موږ خپل سیاست یا خپل ملک چې دی نو په دې باندې دا بالکل تنقید کولی شي چې یاره 13 او یو کال کې په کار ده چې تاسو هم خپل معیشت دونه یو ځای ته رسولی وی چې اوس زموږ خبره اورېدل کېدی. که زموږ خبره اورېدل کېدی نو زما خیال دا دی چې د کشمیر مسله به یا حل وی یا به هلته نږدې وی یا به کم از کم چې دی نو پاکستان به په ډېر زیات یو مضبوط پوزیشن باندې و. نو اقوام متحده کې هم داسې ده. که تاسو ګورئ هغه ځای امریکا ناسته ده, چین ناسته, رشیا ناسته, د یورپ ملکونه ناستي په سکیورټي کونسل کې, هغه پرمننټ ممبر دي. هغه ټول سره د انډیا ښه مضبوط تعلقات دي, معیشتي حوالې سره وګورئ, سیاسي حوالې سره وګورئ. که پاکستان وګورئ نو پاکستان چې دی نو ټیک ده سیاسي حوالې سره د چاینا سره ښه تعلقات دي, خو دا نور کم ملکونه دي د هغوی سره داسې کارډیل ریلیشن زموږ نه دي. ډاکٹر صاحب ډیرا شکریہ تاسو موږ له ټایم راکړ او موږ سره هم دومره اہم خبریں شریک کړې. اس وقت ہمارے ساتھ ماریہ سلطان صاحبہ موجود ہیں. آپ خود دفاعی تجزیہ کار بھی ہیں اور کافی حد تک کشمیر سے متعلق پاکستان کی جو دفاعی حکمت حیثیت رہی ہے اس سے متعلق کافی آپ کی گہری نظر ہے. آپ کو خوش آمدید کہوں گا میڈم. بہت شکریہ جی. میڈم یہ بتائیے جو ہم نے دیکھا ہے گزشتہ ایک برس میں جو کچھ مودی نے کیا اور پھر اس کے بعد پاکستان نے جو اقدامات اٹھائے, کیا کہیں گی اس ایک سال کے اندر پاکستان اپنا کیس پوری دنیا کے سامنے کشمیر کے حوالے سے کس طرح رکھنے میں کامیاب ہوا ہے؟ میرے خیال سے جی یہ پہلی دفعہ ہے کہ پاکستان نے یہ بات واضح کر دی ہے ہندوستان کو بھی اور بین الاقوامی دنیا کو کہ پاکستان کے لیے کشمیر اٹل ہے, ایک اٹل حقیقت ہے جس میں پاکستان ہر حالت میں کشمیر کے لیے ہر حد تک جانے کے لیے تیار ہے. ہم یہ بات سمجھتے ہیں کہ گزشتہ سالوں میں پاکستان نے کشمیر کے اوپر اتنا متحرک نہیں رہا جتنا کہ پاکستان کو رہنا چاہیے, لیکن پچھلے ایک سال سے آپ نے نہ صرف پالیسی کو متحرک کیا ہے, آپ نے اپنے جو تمام حقائق ہیں کشمیر کے لحاظ سے ان تمام حقائق کو شواہد میں بدلنے کے لیے آپ ایک مسلسل جدوجہد کر رہے ہیں. جو کل آپ نے پولیٹیکل میپ آف پاکستان جاری کیا وہ بھی اس بات کی عکاسی کرتا ہے کہ پاکستان کا جو موقف ہے کشمیر کے لحاظ سے, جو پاکستان کا کلیم ہے وہ تقسیم ہند کی بنیاد کے اوپر ہے, جس میں یہ کہا گیا تھا کہ مسلم اکثریت کے علاقے پاکستان میں جائیں گے اور ہندو اکثریت کے علاقے ہندوستان میں جائیں گے, اور وہ تمام ریاستیں جہاں اکثریت جو ہے مسلم ہے ان کا فیصلہ بھی اسی بنیاد کے اوپر کیا جائے گا. تو یہی چیز آپ کو نظر آ رہی ہے کہ پاکستان اپنے ہر طرح کے اقدامات کر رہا ہے, قانونی, سیاسی, اور اگر صورتحال آگے بگڑتی ہے تو ہم عسکری اقدامات کرنے سے بھی گریز نہیں کریں گے. ماریہ بی پاکستان نے کشمیر کا مقدمہ جو اقوام متحدہ کے فورم ہیں اس پہ لڑا. پرائم منسٹر عمران خان صاحب نے کوئی 50 منٹ ادھر تقریر کی اور ہم نے پوری دنیا کو یعنی عالمی دنیا کو ہندوستان کا جو چہرہ ہے وہ دکھایا. کیا سمجھتے ہیں ایک سال گزر گیا, اس تقریر کا کچھ اثر ہوا یا اس کا کچھ نتیجہ سامنے آیا ہے؟ دیکھیں اس کا نتیجہ تو سامنے آیا ہے, اس پہ تو کوئی شک نہیں ہے, کیونکہ جو ہندوستان کی حکمت عملی تھی اس کے تحت ان کا خیال تھا کہ
جو ہے 5 اگست کو وہ لا پاس کریں گے جو اکتوبر میں جا کے ایک ایکٹ میں تبدیل ہونا تھا، اور اس کے بعد ان کا خیال تھا کہ پاکستان کے اوپر امریکہ کا اور باقی تمام طاقتوں کا اتنا رد عمل ہوگا کہ جو پاکستان کی طرف سے کوئی خاص رد عمل ہندوستان کی طرف نہیں آئے گا. یہ ان کی بہت بڑی بھول تھی پاکستان کے میڈیا نے، پاکستان کی حکومت نے. آپ نے بڑا ایک واضح پالیسی جو ہے کشمیر کے معاملے کے اوپر اس کی نشاندہی کی. دوسری چیز جو ان کا خیال تھا وہ یہ تھا کہ جو کشمیریوں کو کشمیر سے بے دخل کیا جائے گا، اس کے ساتھ وہاں جو ہندو نژاد کے لوگ ہیں ان کو وہاں جو ہے حق سکونت دیا جائے گا. لیکن وہ یہ نہیں کر سکے. ابھی آج 365 دن ہو گئے ہیں اور ابھی تک کرفیو برقرار ہے، جہاں وہ ابھی تک تحریک آزادی کشمیر کی کمر نہیں توڑ سکے، کیونکہ ان کا خیال تھا کہ اگر کمر توڑ لیں گے، اگر وہاں خون خرابہ بھی ہوگا، کچھ بھی ہوگا تو وہ اس کو ہینڈل کر لیں گے. اس لیے اس وقت جو ان کی پالیسی کا لب لباب تھا، جس میں انہوں نے کشمیریوں کو ان کے گھروں سے بے دخل کر کے کنسنٹریشن کیمپ سے ڈالنا تھا یا دوسرے ہندوؤں کو وہاں لے کے آنا تھا، جتنی بڑی تعداد میں لے کے آنا تھا، اس طرح لے کے نہیں آ سکے. اور اس وقت ان کو خطرہ ہے کہ جیسی وہ کرفیو اٹھائیں گے شاید صورتحال ان کے ہاتھ سے نکل جائے. اس کے علاوہ ابھی بھی جنگ کے خطرات ویسے ہی کھڑے ہیں. ماریہ بی بی، آپ نے تو اوورال بات کر دی کہ پوری دنیا میں کیا چل رہا ہے، لیکن جو پاکستان کے اندر چل رہا ہے، ہم نے دیکھا ہے کہ اپوزیشن اس معاملے پہ ہمیشہ حکومت پہ تنقید کرتی رہی ہے، اور اس حد تک خواجہ آصف صاحب نے کہہ دیا کہ جی کشمیر جو ہے وہ الگ ہو چکا ہے، کشمیر جو ہے وہ اب ہمارا حصہ نہیں رہا، ہم کچھ نہیں کر سکتے. کیا سمجھتی ہیں یہ جو ہماری اندرونی چپکلش ہے یہ کتنا افیکٹ کرتی ہے ہماری جو بیرونی تصویر ہے پوری دنیا کے لیے اس کو؟ دیکھیں، اس کا تو کوئی شک نہیں ہے، اندرونی چپکلش جہاں بھی قومی مفادات کے بڑے اہم مسائل ہوتے ہیں ان میں افیکٹ تو کرتی ہے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ میں یہ کہوں گی کہ اپوزیشن کا جو بنیادی کردار ہے وہ یہی ہوتا ہے کہ وہ حکومت سے بہتر کارکردگی اور بہتر نتائج کی امید رکھے اور بہتر اقدامات کی امید رکھے. تو جو بھی اپوزیشن کر رہی ہے اس لحاظ سے بہتر ہے، کیونکہ اگر آپ کشمیر پہ جتنا بھی کریں گے کم ہے. کیونکہ اس وقت ہم نے 70-72 سال کی جو ہندوستانی جارحانہ پالیسی حکمت عملی ہے ان کو آپ نے ان حقائق کو آپ نے شواہد میں تبدیل کر کے مختلف انٹرنیشنل فورمز پہ لے کے جانا ہے. اس لیے اس وقت ضرورت ہے کہ ہم جتنا کچھ کر سکیں اس کو ضرورت زیادہ فعال کریں، اس کو ضرورت زیادہ متحرک کریں اور اس کے بعد تمام فورمز تک پہنچیں. کیونکہ اگر ہم یہ نہیں پہنچتے تو یقینی طور کے اوپر جو آپ کا مقدمہ ہے کشمیر کے اوپر اس کو نقصان پہنچے گا. اس کے علاوہ سب سے بڑا مسئلہ اس وقت صرف مقدمے کا نہیں ہے، سب سے بڑا مسئلہ اس وقت ان کشمیریوں کا بھی ہے جن کا 5 اگست 2019 کو ہندوستان نے استحصال کیا اور انہوں نے اس بات کا فیصلہ کیا کہ اگر کشمیر میں کشمیری نہیں رہیں گے بلکہ ہندوستانی رہیں گے اور کشمیریوں کو ہندوستانی شہریت اختیار کرنی ہے. جو اس کے لیے لوازمات رکھے گئے ہیں وہ کوئی عام لوازمات نہیں ہیں، وہ ایسے لوازمات ہیں جس میں وہ کہتے ہیں کہ جی آپ 1942 سے 5 سال قبل حق سکونت دکھائیں، پھر اس کے بعد وہ کہتے ہیں کہ آپ 12 سال کی حق سکونت کے شواہد دکھائیں، اور پھر اس لحاظ کو اگر وہ جاری رکھتے ہیں 12 سال کی آپ یعنی کہ جو خاندان جو لوگ یہ نہیں کر پائیں گے ان کو کہتے ہیں کہ ہم کنسنٹریشن کیمپس میں ڈالیں گے، یعنی ان کو ریاست سے بے دخل کر دیا جائے گا. تو یہ ایک عام صورتحال نہیں ہے، یہ تقریباً 70-80 لاکھ مسلمانوں کا جو کشمیر میں اس وقت محصور ہے ان سب لوگوں کا سوال ہے. اس لیے یہ صرف شروعات ہیں اور اتنی تیزی سے اتنی آسانی سے چیزیں بن نہیں رہی ہیں ہندوستان کے لیے جو وہ سمجھ رہے ہیں. ماریہ بی بی، آخری سوال پوچھ رہا ہوں کہ وہاں پر مظالم ڈھائے جا رہے ہیں، وہاں پر انسانیت کی تذلیل ہو رہی ہے، جو ہیومن رائٹس کا انٹرنیشنل ایک ادارہ ہے اس کی خاموشی کو آپ کس نظر سے دیکھتے ہیں، اور آیا کہ یو این کے جو ادارے ہیں وہ واقعی یو ایس یا امریکہ کے زیر اثر ہیں؟ دیکھیں، اس میں تو کوئی شک نہیں ہے کیونکہ ظاہر ہے امریکہ ایک بڑی طاقت ہے اور وہ ذریعہ سے ضرور ہے، لیکن اس کا یہ مطلب ہرگز نہیں کہ آپ ایک اقوام متحدہ کی متحرک ممبر کے طور کے اوپر آپ اپنے حق کے لیے آپ کو جنگ لڑنی پڑے گی. یہ جدید طرز جنگ ہے جس میں آپ کو اپنے حقوق کے لیے ہر طرح کا قانونی لکونہ، ہر طرح کی جو فورمز تک رسائی ہے وہ آپ کو خود کرنی پڑے گی. ظاہر ہے کشمیر کا مقدمہ امریکہ نے نہیں لڑنا، کشمیر کا مقدمہ آپ نے، میں نے اور حکومت پاکستان نے لڑنا ہے اور سب سے بڑھ کے کشمیری عوام نے لڑنا ہے. تو ہم اپنی جنگ لوگوں کے قدموں پہ تو نہیں چلا سکتے ہیں، یہ کام آپ کو کرنا ہوگا، یہ کام ہمیں کرنا ہوگا اور اس کے لیے آپ کو تیاری بھی چاہیے. اور جیسے میں نے پہلے کہا کہ بہت ساری جو قانونی آپ کی جو حقائق ہیں ان کو اپنے شواہد میں تبدیل کر کے ان جگہ تک رسائی لے کے جانی ہے. جب آپ اپنی جو ہے ترجیحات کو واضح کرتے ہیں تو پھر دنیا بھی آپ کو سنجیدگی سے دیکھتی ہے. آپ کا جو پولیٹیکل میپ آپ نے جو شائع کیا ہے وہ آپ کی سنجیدگی کی عکاسی کرتا ہے اور یہ اس بات کی عکاسی کرتا ہے کہ پاکستان کے لیے کشمیر اہم ہے اور پاکستان اپنی اس جنگ کو اور اس کے ساتھ منسلک تمام تر چیزوں کو واضح طور پہ سمجھتا ہے. ماریہ بی بی، بہت شکریہ، آپ نے مشرق ٹی وی سے بات کی اور ہمیں اپنا وقت دیا. عرفان صاحب سنگھ آگئی بل پوائنٹ ہم ڈیر اہم ریس کا
چې خبر سره د کشمیر نه ده، خبر د مسلمانانو دا چې څنګه هغوی انډیا کې دننه چې کوم مسلمانان دي هغوی ته هم دا ووې چې تاسو خپل دخوا رهایش چې دی هغه پروف کړئ، تاسو 6 نه 9 کالو نه زیات یو ځای کې وخت تېر کړی وي، تاسو دغه ملک کې دننه 15 کالو نه پاتې شوی، او بیا موږ کتل چې زنانه راووتې او هغوی سټرایک هم وکړه، دھرنا یې ورکړه، کرونا راغی خو هغوی کور ته لا نه دی. دغه خو بیا دوه ملکونه چې کوم دي، دوه مذهبونه چې دي خپلو کې جنګول شو، موږ دخوا خبره کوو چې بین المذاهب هماهنګي وشي، اخوا هغوی هندوان او مسلمانان خپلو کې اچوي لګیا دي. دوه خبرې فهم صاحب دي کړي، یو خدا چې کوم هغه ټایم کې کوم جماعت برسر اقتدار دی مودي چې د هغې مشر دی، هغې ته زیات ووټ د چا پرېوتی دی، یا د هغه فالوورز یا سپورټرز چې دي نو هغه څوک دي، هغه بنیادي په هندو برادري چې د هندویزم چې دی نو هغه زیات ووټر هندوتوا باندې دی، او د هغه چې کله دغه اقدامات کول د هغې نه مخکې چې کوم د الیکشن یو پروسس او یو عمل شروع کېدو او دغه خلکو همدردۍ اخیستو دپاره دغه کارونه وشو. تاسو یاد دي چې هلته د بابري مسجد کوم واقعه مخې ته راغلی وه، په هغه ټایم کې د هغه صوبې وزیر الله هم دا نریندر مودي و په کال 2002 کې. نو دا یو تعصب او یو چې د هغه کوم تنظیم دی یا دغه سره د هغه کوم تړون دی RSS د هغې په نظریه باندې دا د اوس نه دا ډېر پخوان را روان دی او د مسلمانانو خلاف هغه دغه شانتي ګامونه پورته کوي. بیا موږ دغه وایو که مودي دوباره راشي نو مسله کشمیر به حل شي. او زمونږ د سره خلکو څه خواهش و یا د هغې څه بیان یا د خبرې هغې کولې دغه نه مخکې، خو چې کله رالو نو هغې ته بیا احساس وشو چې کوم ټایم کې هغې څه بیان ورکول یا زمونږ په کوم فورم باندې هغې سپورټ کړي دي مختلفو ځایونو کې، یا مونږ دا غواړو چې یو طرف ته مونږ وایو د هغې سره زمونږ تجارت ته فروغ ملاو شي، بل طرف ته زمونږ ډېر زیات معاملات په سفارتي سطح باندې هغه څه ځایونو کې د ناکامۍ ښکار دي، څه ځایونو کې مونږ هغې کې کامیابي بیا هم ترلاسه کړې ده. خو د دې هر څه باوجود که بیا مونږ ذکر کوو وختي هم مونږ وي چې په بلوچستان کې دغه ترهګرۍ واقعات کېږي او هغې کې د کلبوشن یاد په صورت کې بیا مونږ ثبوتونه هغې ته ورکوو مخې ته، که په کراچۍ کې څو ورځې مخکې د هغوی ایجنټان دره نیولې کېږي او هغه ثبوتونه بیا موږ مخې ته ورکوو او بیا دنیا ته ښایو چې هندوستان پاکستان کې دغه شانتې غیر یقیني صورتحال جوړول غواړي او کوششونه د هغې کوي، بیا په هغه سطح باندې هم زمونږ یا خو هغه کیس ډېر زیات کمزوری دی چې د هغې موږ ته هغه شانتې ثمرات ته اوسه پورې نه دي میلاو شوي، او یا بیا موږ ډېر زیات کمزوري یو چې هغه خپل کیس هغسې د عالمي برادرۍ مخې ته موږ نه دی ایښی چې دغه ترهګري چې کومه د وخت کې خیبر پښتونخوا کې ده، بلوچستان کې ده، پنجاب کې ده، سندھ کې ده، هغه بل څوک نه همدغه انډیا کې لګیا دی. خبرې به نورې هم مونږ کوو، خو دې وخت کې وړه شندمه اخلو. تاسو ته پروګرام کې یو ځل بیا هرکلی وایو. مونږ خبره کوله د کشمیر کې د یو کال پوره شو د استحصال کم چې بھارت لخوا شروع کړی شوی دی. مودي سرکار عرفان صاحب ټولو ته پته، تاسو هم ذکر وکړه چې هغه بچر آف گجرات د گجرات کسای به هغه ته ویل چې څنګه هغه ځای کې مسلمانانو سره زیاتې کړو، او بیا موږ کتل چې رام مندر چې کوم څنګه بنیاد دی هغه هم نن ورځ باندې کېښوده. څه قسمه میسج دی ورکول غواړي دغه مسلمانانو ته هم کوم چې په انډیا کې دننه دي او بیا د سرحد نه دې غاړه پاکستان ته هم؟ فهم صاحب په دغه یو ورځ باندې دغه قسمه اقدامات هغه ځکه کوي چې د پاکستان د طرف نه کوم پیغام هغه ته ځي، هغه وایي چې موږ د کشمیریانو سره ولاړ یو شا په شا باندې، او دغه بارت چې کوم اقدام کړی دی هغه د انساني حقوقو خلاف ورزي ده، خو بل طرف ته د هغې په بدل کې الټا هغه یو دغه شانتې بل اقدام وکړي او هغه په دغه تیر اقدام باندې وایي چې دا ما ډېر ټیک کار کړی دی. بیا هغه خبره راځي چې موږ خو د هغې سره د یکجهتۍ اظهار کوو، ټوله ورځ موږ ونمانځله، آیا دا یو ورځ ټوله ورځ په ټول نیشنل میډیا باندې په لوکل میډیا باندې ټرانسمیشن وچلېدل، آیا دا د مسلې حل دی چې یو ورځ دا ټرانسمیشن وچلېدل او سب خبره ختم شوه او د دې نه بعد بس موږ بیا یو کال تیر شي او بیا کال 2021 کې 15 اگست باندې موږ کینو او بیا دا جلا فریاد یا دا خبرې کوو کوم چې نن موږ اوس کوو، او دغه شانتې دا سلسله را روانه ده څنګه ذکر وشو د تیرو او یو کالونه را روانه ده او دغه مسلې حل نه راوځي. خو هغه چې کوم اقدامات او کوم کارونه کوي څنګه چې ډونالډ ټرمپ یو سټریټیجي وه کومې طریقې سره هغه د خلکو همدردي حاصلوله، ووټ حاصلولو، هغه شانتي مودي ته هم د خلکو د هغې احساس شته
بیا هغه ذکر کوو چې هغه به اله پرایم منسټر جوړیږي د هندوستان کله چې هغه عوام په هغې په پارټۍ باندې په هغې باندې د اعتماد اظهار وکړي او هغه به اله کېږي کله چې دغه همدردۍ د خلکو حاصل کړي او همدردۍ حاصلولو دپاره د هغه سره همدغه یو کارډ پاتې دی چې هغه د مسلمانانو خلاف هغه استعمالوي او دا به همیشه د دغه شانتي کارونه کوي. بهرحال خو چې زمونږ کم طریقې کار دی یا زمونږ کومه پالیسی ده یا کومې طریقې سره مونږ په نقشه کې هغې کې شامل کو ماري بي بي هم ذکر وکړو چې او مونږ خو دنیا ته یو پیغام ورسو او مونږ دنیا ته واضحه کړه چې مونږ د کشمیر سره ولاړو خو موږ صرف پیغام ته پاتې شو بس. خو په دا خبرو باندې نن ډېر زیات تنقید هم راغی چې آیا په نقشه کې د لکیرو وهلو سره یا د هغې کې ځان سره شاملولو سره یا اسلام آباد کې سرینگر بورډ لګولو سره او دلته هم په پښتونخوا کې هم شوي دي هلته هم لګېدلي او یا د وزیراعلی هاوس یا د دې نه راووتل او 2 منټه واک کې او بیا چغې نارې وهلو سره واپس تللو سره آیا په دې سره د هغې په ظلمونو کې کمی راځي؟ آیا کومه عالمي ادارې چې دي بیا ذکر کوو د اقوام متحده آیا په دې باندې هغوی نوټس اخلي چې کله ستا د ملک پرایم منسټر او د هغه سره پوره ټیم ځي هلته کینی هلته تقریر کوي هغه خلکو ته ټول څیزونه ښیي په هغې باندې یو کال بعد هم عمل درآمد نه کوي نه څوک سنجیدګۍ سره کوشش کوي چې کینی او د دې مسلې حل راوباسي نو بیا د یوې ورځې احتجاج او د یوې ورځې نارې وهلو سره ولې موږ د خلکو له دوکه ورکوو ټیک ده هغه د یکجهتۍ اظهار موږ هغوی سره وکړو موږ وایو چې موږ د هغې سره ولاړ شو زموږ په وس کې څومره دي چې تاسو ته بیا ووایم چې موږ یو ټوله ورځ ټرانسمیشن وچلولو آیا دې سره به کشمیر آزاد شي آیا دې سره به د هغې په صحت باندې څه اثر پرېوځي ټیک دی موږ یو عالمي دنیا ته یو پیغام ورکو چې ټول قوم موږ ولاړ خو به چې زه څوک حمله پې وکړم دا خو د حقیق دي همدغه زه څوک وایي دې وخت کې هغه ټیم لیډر دی دې وخت کې هغه د ملک پرایم منسټر دی څه فیصله چې هم کوي هغه ته چا دا نه دی ویلي چې ته په هغې باندې حمله وکړه هغه ته چا دا نه دی ویلي خو هغه ته خلکو دا هم نه دی ویلي چې ته د کشمیر های وی بورډ ولګول ته سرینګر چا ورته دا نه دی ویلي چې دلته په ګورنر هاوس کوم روډ تللی دی هغې کې ته بورډ ولګوه سرینګر دا هم چا هغوی نه دی ویلي دا هم چا نه دی ویلي چې ته به هره جمعه راوځې او ته به نیمه ګنټه بار په چمن کې ودرېږې د سیول سیکرټري په هغې کې به علامتي احتجاج کې هغې سره به ته غمرازي شریک کې یو کال وشو یو هفته وشو 2 هفتې وشو موږ وختي هم دا ذکر وکړو چې څه شو هغه احتجاج موږ په ټول پاکستان د بینرو نه ډک موږ وایو چې دا کار شوی عالمي دنیا ته دا غږ موږ ورسو یو کال وشو آیا یو کال به بیا موږ دغه خواري محنت کوو بیا به یو کال بیا دغه خواري محنت کوو آیا سنجیده عمل چې کوم کوششونه کیږي کوم اسلامي ملکونه دي آیا د لیډرشپ کمی دی ولې دغه خلک د یو لیډرشپ په وینا باندې نه رایوځي کیږي او بیا دویمه خبره ځکه رایوځي کیږي چې زمونږ کوم اسلامي ملکونه دي په هغې کې نفاق دی هغې کې تفریق دی هغه تقسیم دی او تقسیم ځکه دی چې د هر یو ملک خپل خپل مفادات دي کوشش کړو ملیشیا او ترکیه کوشش کړو موږ هم کوشش کړو چې ځان ته یو چینل جوړ کړو او هغه به موږ چې زمونږ کوم خلاف پروپاګاندا کیږي زمونږ کوم امیج دنیا ته په منفي صورت کې ښودل کیږي موږ به د هغې مقابله کوو څه وشو د هغې خپلې بند کړو وشوي خبره هم دا ده که نه چې تاسو دلته میډیا ته څومره ازادي ورکړې ده آیا بیا تاسو دغه شان د اقدام په دغه نړیواله سطح باندې شروع کوئ تاسو سره د کومو ملکونو اتحاد حاصل دی او اتحاد حاصل هم دی تاسو سره هغوی اګري شوي هم تاسو ته بیا په اینډ ټایم باندې کوالالامپور سمټ نه رسته شوی خبره دا ده چې تاسو ولې بیا وروسته شوي او د چا په دباو باندې وروسته شوي دا ټولې خبرې دي بیا دا چې د معاشي طور باندې پاکستان یو ډېر کمزورې ملک دی دا به منل غواړي او چې کله پورې تاسو معاشي طور باندې مضبوط نه هغې پورې ستاسو اواز څوک اوري نه تاسو را چا ضرورت نه انډیا معاشي طور باندې یو غټ طاقت دی مضبوط دی چا غلط کار هم کوي نو هغه بالکل ټیک دی او مونږ کمزور یو نو مونږ که ټیک کار هم کوو نو هغې ته بیا دنیا غلط وایي دغه دعا به کوو چې دغه کشمیر دی یو ورځ آزاد شي بالکل الله تعالی په خپل حکم ادادولی شي که موږ ته پاتې شو نو بیا خو ډېره ګرانه ده خو دعا به کوو چې الله تعالی دې د کشمیرانو چې کوم قربانیانې دي دا د خپل سر ته ورسوي او هغوی ته دې دغسې آزاد فضا کې هم ساه اخیستو موقع ورکړي زموږ ټرانسمیشن خپل سر ته رسي محمد فهیم او عرفان خان له اجازت ورکړئ د الله پامان